سلام ګران لیدونکو، د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونو ته ښه راغلاست له مینې یوټیوب چینل څخه. مجاهد وایي بخنې ته اړتیا نشته، زموږ مقابل لوری ټول مجرمین و. طالبان ذبیح الله مجاهد بی بی سی سره مرکه کې د خبریال دې پوښتنې ته چې ستاسو په بریدونو کې خو هم زرګونه ملکیان او خلک وژل شوي، نو له هغوی څخه مو بخنه غوښتې یا ترې بخنه غواړئ؟ وویل موږ مجرمینو ته اوف وکړئ او له هغوی څخه بخنه نه غوښتل کیږي، بلکې هغوی باید وژل شوي. وایي موږ مشروع جریان و، موږ مظلوم جریان و، موږ څخه حقوق اخیستل شوي و، زموږ هیواد غصب شوی و. اشغالګرو سره ځینې خلک عملا ولاړ و. په ټوله دنیا کې چې څوک اشغالګرو سره درېږي، نو معنا یې دا ده چې هغوی ملي خاینین دي، نو هغوی سمدستي اعدامیږي او د اعدام حکم پرې کیږي. نو دغه خلک ټول مجرمین و، نو موږ به مجرمینو ته اف وکړې، نو له هغوی موږ څنګه بخنه وغواړو؟ دا په داسې حال کې ده چې هر کال د یونما د راپورونو په اساس طالبانو بریدونو کې زرګونه ملکیانو ته هم مرګ ژوبلا اوښتې. دوستم وایي د طالبانو خلاف جګړې لپاره د امریکا توپ او ټانک نه، بلکې سیاسي ملاتړ غواړو. د افغانستان د ژغورنې لپاره د مقاومت عالي شورا په نوم د طالبانو حکومت د مخالفانو یو مشر عبدالرشید دوستم وایي هر کله چې نړیواله ټولنه او د افغانستان ګاونډیان دې نتیجې ته ورسېدل چې د طالبانو سره یې ګزاره نه کیږي، هغه مهال به د مقاومت شورا د طالبانو پر ضد اقدام وکړي. ښاغلي دوستم پرون پنجشنبه د افغانستان د ژغورنې د شورا په آنلاین غونډه کې وویل چې طالبان له زوره پرته د نړیوالې ټولنې هیڅ وړاندیز نه مني. د په عین حال کې وویل چې خلک له طالبانو په تنګ شوي او یو مشر ته اړتیا لري. هغه زیاتوي دا ځل له غرب څخه نه غواړو چې موږ سره نظامي مرستې وکړي، بلکې یوازې د دوی سیاسي ملاتړ به موږ د طالبانو پر ضد بریالي کوي. د افغانستان د ژغورنې شورا مشرانو چې له هېواده بهر اوسي د جمهوري نظام د پرځېدو د دوهم کال په مناسبت په آنلاین غونډه کې نظرونه څرګند کړل، خو طالبان بیا وایي تښتېدلي مقاومتیان غلامان دي او دې جګړې مورال نه لري. د فساد اخیری حد د کندهار سړک د جوړېدو یو میاشت وروسته په دې حال کې ده. د کندهار په دامان ولسوالۍ کې د کابل کندهار لویې لارې یوه برخه جوړه شوی سړک تر یوې میاشتې رغولو وروسته بیرته په دې حال شوی دی. دغه عکس تازه اخیستل شوی. زاویه نیوز معلومات ترلاسه کړي چې د دې سړک د بیا رغونې لپاره ډېری ګمارل شوي ساختماني شرکتونه په خپله په طالب مشرانو پورې اړه لري. شنونکي وایي طالبان ادعا کوي چې جمهوریت کې فساد شتون درلود، نو ځکه خو معیاري کارونه نه کیدل. خو د طالبانو پرمختیایي کارونو کې هم پراخ فساد شتون لري چې دا یو وړه بیلګه ده. منظور پښتین وایي نن اسلام آباد کې جلسه کوي، خو بله خوا حکومت بندیز اعلان کړی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین دعوه کړې ده چې پولیسو یې په خیبر پښتونخوا پنجاب کې اسلام آباد ته د تلونکو کاروانونو مخه نیولې ده. نوموړي د اګست پر 13 سهار وختي پر فیسبوک پاڼه لیکلي چې پولیسو د غورځنګ غړي او پلویان په بېلابېلو لارو کې ایسار کړي دي. نوموړي زیاته کړې ده چې د تړل شویو سړکونو، خنډونو، د پولیسو تشدد او ګرفتاریو باوجود پښتون ژغورنې غورځنګ غړي د اسلام آباد پر لور روان دي. نوموړی لیکي چې د دوی په وړاندې خنډونه د پنجاب پرتله په خیبر پښتونخوا کې زیات دي. خو د اسلام آباد پولیسو ویان تقي جواد بیګا د مشال راډیو د پوښتنې په ځواب کې په لیکلي پیغام کې ویلي دي چې په هغه ښار کې 144 دفاع له پخوا راهیسې عملي ده او د غورځنګ له جلسې سره هیڅ تړاو نه لري. سور صلیب وایي د افغانستان 25 روغتونونو سره د مرستو لویه برخه ممکن ودروو. د سره صلیب د نړیوالې کمیټې یو ویندوی افغانستان ته د نړیوالو مرستو د کمیدو په باب د اندېښنو د زیاتېدو په منځ کې وویل چې ښایي د روان اګست تر پایه په افغانستان کې د 25 روغتونونو مالي ملاتړ ودروي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر اوچا وایي چې د مالي مرستو د کمیدو له کبله ګڼ شمېر ژوند ژغورونکي پروګرامونه درول شوي دي. د اوچا د معلوماتو پر اساس تر 260 ډېر روغتیایي مرکزونو او سرګند روغتیایي مرکزونو او ګرځنده کلینیکونو خدمات درولي چې له کبله یې 2 میلیونه افغانان له روغتیایي خدماتو بې برخې شوي دي. د سره صلیب د نړیوالې کمیټې ویاندوی دیوګو الکانتارا پرون د پنجشنبې ریټرز خبري اژانس ته وویل که څه هم دوی د حکومت له وزیرانو، مرستندویانو او موسسو سره تماسونه او تعامل ته دوام ورکوي چې د روغتونونو د دوامداره ملاتړ لپاره د مرستو متبادل ومومي، خو فکر کوي چې د اګست تر پایه پورې به تجریجي ډول د روغتونونو ملاتړ پای ته ورسوي. الکانتارا هم دا وویل چې سور صلیب د اوږدې مودې لپاره د عام روغتیایي سکتور د خدماتو دوام ته لازم امکانات او واک نه لري.
هندوای تیر دو او کلونو که مل افغانستان سر 500 زر چنغن مرست کرده هندوستان وای چه پا افغانستان که ده بشری بحران لکبلت روس پوری سبانده شو خواه 500 زر چنغن یاد هواد تلی کلیده هندی رسانه یورا پورور کرده چه ده هند حکومت ده وصل ویغ زر 500 سوا چنغن و ترسنگ 200 سوا چنغن در مل هم استولیده ده هند ده مرست پتیر دو او کلونو که ده ایران ده چه بحار بندر للار ده افغانستان هرات ولایت ده لیک دول شوی ده هند زیادوی طالبان پر رسمیت نپی جنو خواه افغانان و سرخ بلیم رستی جاری ساتو. طالبان وای تیر کال ده افغانستان لفظ از خپینزی ویستره و بوری الوطنی تر سره شوی ده طالبان ده حکومت ده ترانسپورت و هوایی چلند و زارت چارواکی وای چه ده تیر سوار لسوه یا المریس کال پوگدو که ده افغانستان لفظ از خ لپینزی ویستر و سخ زیادی و بوری الوطنی تر سره شوی چه ده ده الوطن و لعمله چه ده ده غالبتن و لعمل ده غزارت 8 میلیارد افغانه آید تر لاسه کردی ده ده غزارت ده پالیسه مرسیال حسیب و لاسه روش ده پانشنبه پورز ده اگست رو لسمه چه ده زمریش بگوشتم ده کابل که و خبری کنفرانس چه ملت تا ده طالبان و ده حکومت ده حساب برکول و ده پروگرام پلار که ترتیب شوه و او ایل چه اوس محال په هر اوسه لیر ساتونو که ده افغانستان لفظا تر نوی پوری عبوری الوطنی تر سرکیگی. خغلی سروش ویل موږ په دې وتوانېدو چې د افغانستان فضا د عبوري پروازونو لپاره خوندي او مناسب وګرځي چې له نیکه مرغه 15500 الوتنې په تیر کال کې ثبت شوي دي. د دې سربیره موږ په هرو څلیرو ساعتونو کې نوي عبوري الوتنې لرو. حسیب الله سروش ویل چې د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت په 1341 لمریز کال کې شاوخوا 1400 د الوتنو جوازونه صادر کړي چې د هر جواز له مخې سلګونه الوتنې ترسره کیدی شي. مسکو ښار کې پر یوه ودانۍ ډرون برید شوی. روسي چارواکي وایي د پلازمېنې مسکو په مرکزي برخه کې یو اوکراینی ډرون له یوې ودانۍ سره ټکر شوی چې د چاودنې زورور غږ یې تر لرې پورې اورېدل شوی دی. ښاروال سرګی سوبیانین وایي دافې هوا سیستم ډرون په نښه کړی او پاتې شونې یې د ښار په مرکز نندرتون سالون رالوېدلي دي. په ویډیویي تصویرونو کې چې تایید شوي نه دي د مسکو ښار پر سر د لوګیو یوه لویه غوټه لیدل شوې ده. د اوکراین له لورې سملاسي په دې هکله څه نه دي ویل شوي. د روسیې دفاع وزارت پر خواله رسنۍ ټلګرام یوه پیغام کې ویلي برید له ځایي وخت سره سم ګهیز وختي نږدې 4 بجې شوی دی. په پیغام کې ویل شوي د ښار دفاعي هوا نظام له فعالېدو وروسته ډرون خپله لار بدله او په کراسون پریزینسکیا سیمه کې چې یو شمیر دولتي ودانۍ پکې موقعیت لري پر یوه داسې ودانۍ راغورځېد چې څوک پکې میشت نه دي. په پیغام کې ویل شوي سملاسي د کوم زیان اوښتو رپوټونه نه دي ورکړل شوي. قدرمنو کتونکو تاسې د نن ورځې خبري ټولګو ته غوږ وئ. دا د نن ورځې تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه تر بیا نورو مهمو خبرونو راپورونه چې زه ستاسې درانه حضور ته در حاضرېږم. په لالله مو سپارم. د الله په امان.